السلام علیکم دوستانو د شاسوار په باره کې یوسف جان بیا سویلی د دینه مخې دوستانو چې تاسو ته د دې په باره کې مکمل معلومات درکم نو که تاسو زموږ چینل نوی سبسکرایب کړئ نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او په خوا کې ورسره د ټلۍ نشان هم وښی چې زموږه هم دغه رنګې نوې معلومات او تازه خبرونه د ټولو نه اول تاسو ته ضرور رسي. دوستانو تاسو خو به خبر یئ چې نن سبا په سوشل میډیا باندې د شاسوار باره کې ډیرو خلکو خپلې خبرې وکړې، ځکه چې ټول خلک خفه دي چې شاسوار بیا د سندرو میدان ته رانشي او ډیرو خلکو ورته د پیسو او د بیلابیلو شیانو آفرونه هم کړي دي. دوستانو ټوپکمار هم شاسوار ته آفر کړی و چې راشه او زما دا چینل والا چې د صافي په نوم چینل دی او ورته وویل چې په دې باندې اسلامي بیانات او اسلامي ویډیوګانې ورکوه او د دې نه خپلې پیسې ګټه او هغه چینل مونټایز هم و. نو دوستانو هم دغه رنګې یوسف جان هم په فیسبوک شاسوار ته آفر وکړو. یوسف جان ورته ویلي چې ډیر زیات څه نشم کولې، ځکه چې زما هم خپله فیملی ده، خو دومره کولی شم چې د شاسوار د بچی تعلیم ټوله خرچه په ځان واخلم. دوستانو دا خبره هم یاد وساتئ چې د شاسوار د تبلیغ د تک شاته هم 50% د یوسف جان لاسو، ځکه چې کله هغه وخت شاسوار د یو جینۍ سره گیر شو نو هغه وخت یوسف جان ورسره انټرویو وکړه او په هغې کې ورته ډیر زیات نصیحت وکړو. کیدای شي چې دې نصیحت د شاسوار په ذهن باندې اثر کړی وي او شاسوار هم د دې نصیحت په وجه باندې تبلیغ لا تلی وي. دوستانو د یوسف جان په باره کې به زه ده ویم چې یوسف جان هر وخت د پښتون اواز اوچتوي. کله چې یوسف جان په خیبر واج باندې دانګې پروګرامونه وکړل چې هغه کارونه پولیسو هم نشول کولی، نو د هغې نه پس یوسف جان پسې ډیرو خلکو لاس ووهلو او د خیبر واج نه یې وویستو او د هغې نه پس یوسف جان عثمانزی ځان له یو خپل چینل کولو کو چې اوس یوسف جان په هغې باندې د میاشتې لکونه روپۍ ګټي. دوستانو دا خبره هم یاد وساتئ چې یوسف جان ته د پیسو هیڅ ضرورت نشته، که هغه غواړي نو هغه څه بل کار هم کولی شي، ځکه چې د هغه تعلیم هم شته، هغه پرایویټ نوکری هم کولی شي، خو هغه تل د پښتنو اواز اوچتوي او د دوی په حق کې ودرېږي. دوستانو که تاسو د یوسف جان په باره کې سویل غواړئ نو موږ ته په کمنټ کې ضرور ووایئ او ویډیو د سره لایک کړئ او که زموږ چینل نه سبسکرایب کړی نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ. راتلونکي ویډیو پورې زه تاسو نه اجازه غواړم او په لوی لام سپارم. د الله په امان.